السلام علیکم دوستانو، اداکار شاہد خان رختیا د فلمونو نا تو بوویسا د شاہد خان تازه انټرویو در سره هم په دی ویډیو کې شریکوم. هم سره تر اخره اوسئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه خواست دی، څوک چې زموږ په چینل باندې نوي دي نو مهرباني دی وکړي چې زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې دې ورسره د ګینټۍ نښه هم واخی. د پښتو فلمونو مشهور اداکار د شاہد خان باره کې په سوشل میډیا باندې یو تصویر ښکته پورته کیږي. په دغه تصویر کې تاسو کتی شئ چې شاہد خان په مونځ باندې ولاړ دی او د دې باره کې ویلې کیږي چې شاہد خان فلمونه پرېښودل او خپل مونځ اودس کوي. خو دوستانو، دا خبر بالکل دروغ دی، بلکې دا تصویر د کشمیر کالنګ په نوم باندې یو فلم جوړیږي چې هغې کې شاہد خان مونځ کوي او دا تصویر د هغې دی. د دې نور تصویران تاسو هم کتی شئ. شاہد خان د فلم دورانس کې یو سین دی چې هغه په مونځ باندې ولاړ وي او دا تصویر اخیستلی شوی دی او خلکو تینا دا خبره جوړه کړې ده چې شاہد خان فلمونه پرېښودل. دوستانو، دا لومړی ځل نه دی، د دې نه مخکې هم د پسې دا پروپیګنډه جوړه شوې وه چې شاہد خان فلمونه پرېښودل او تبلیغ ته لاړو. بلکې هغه هم دغه رنګ د یو فلم سین و چې شاہد خان پکې ګیره ساتلې وه، نو خلکو ورپسې د ځان نه خبرې جوړې کړې وې چې شاہد خان فلمونه پرېښودل او تبلیغ ته لاړو. دوستانو، دا وا زموږ نننۍ ویډیو. که ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. او د ویډیو باره کې تاسو څه نظر لرئ، موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. تر بلې ویډیو هم په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.